ارشاد ارشاد یای چې د زړګینا مې خوري غوخه لګې لګې ها د زړګینا مې خوري غوخه لګې لګې او شومه یاره داستا غم دې سمره وګه د زړګینا مې خوري غوخه لګې لګې او شومه یاره داستا غم دې سمره وګه او شیر دی چې ستا په چم کې داسې هم یو لیوانی شته ستا په چم کې داسې هم یو لیوانی شته دوړوي ځان ته په سر چې خاوره شګې دا یو شعر دی ټولو لا ډالی دی یای چې هغه نیا دې اوس مړه شوې که ژوندی ده هغه نیا دې اوس مړه شوې که ژوندی ده چې غوښتلی به یې ستا په سر کې سپګې مننه چې هغه نیا دې اوس مړه شوې که ژوندی ده چې غوښتلی به یې ستا په سر کې سپګې او د غزل مطلا دو چې سوال میں ترے کڑے دے جواب تا انتظار کاؤما سوال میں ترے کڑے دے جواب تا انتظار کاؤما او پہ انتظار یما جناب تا انتظار کاؤما چیار با اخلی کنا حغا رکیب با اخلی چیار با ما اخلی کنا حغا رکیب با اخلی دے نتیجے دے انتخاب تا انتظار کاؤما ماننا ستاسو د کور نه تواپونه مې پخوا کړي دي چې یار به ما اخلي که نه هغه رکیب به اخلي چې یار به ما اخلي که نه هغه رکیب به اخلي دې نتیجې دې انتخاب ته انتظار کوم ستاسو د کور نه تواپونه مې پخوا کړي دي ستاسو د کور نه تواپونه مې پخوا کړي دي دا دې تر اوسه یې ثواب ته انتظار کاؤما ماننا پدغا خاورا باندی داسی داسی ظلم شوی پدغا خاورا باندی داسی داسی ظلم شوی خلق من غواڑی زا عذاب تا انتظار کاؤما ماننا من پدغا خاورا باندی داسی داسی ظلم شوی خلق من غواڑی زا عذاب تا انتظار کاؤما او شیر دی چې وعده کړی او وایلې وعده کړی او وایلې پس پر لیکه درزم وعده کړی او وایلې پس پر لیکه درزم اوس پر دیا ذره شا ګلاب ته انتظار کاوما مننه او تر می خانه پورې راغلایم تر می خانه پورې د زړه په زور راغلایم تر می خانه پورې د زړه په زور راغلایم او نشته ساکی خانه خراب ته انتظار کاوما تر میخانه پورې د زړه په زور راغلی یم او نشته ساکی خانه خراب ته انتظار کاوما او اوس په چاړو به راله بیا چینار زړه غوڅوي اوس په چاړو به راله بیا چینار زړه غوڅوي او زه داسې یار لکه کساب ته انتظار کاوما اوس په چاړو به راله بیا چینار زړه غوڅوي وزه داسې یار لکه کساب ته انتظار کومه.